پداسې پاک او مقدس محفل کې موتاسو الله تعالی یو مکرر کا او دا داسې محافل دي چې د دین اصول ورې بنوا نزي تاریخ کتابونو لیکلي دي چې دې محفل ته حسم چا حاضری کړې ده حسم چا وسره د مینې او د محبت اظهار کړی دی الله تعالی هغه د برخې خاوند کړی دی شیخ المحدثین حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی مبارک رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمائیں چې د دغه محافل ما سبت من السنه کې فرمائی چې د دغه محافل داسې برکات دي چې تر را روانه کال پورې په هغه علاقه باندې الله تعالی خپل عذاب نه نازلوي او فرمائی بیا چې زه هغه شخص ته دعا کوم الله تعالی دې هغه شخص له ډیر خیر ورکی چې هغه په ربیع الاول میاشت کې د جشن عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم محفل منعقد کی او د هغه سړی په زړو چي چې د چا زړه بیمار دی وي دا شیخ عبدالحق محدثی دهلوی مبارک رحمت اللہ علیہ او دا داسې هستی ده چې دا په مدینه منوره کې د درس او تدریس کړی دی او دې مبارک با د درس نمخ کې د حضور علیہ السلام د دربار رساله سلامی ترات چې کله به درس نه فارغ شونه هم به د دربار رساله سلامی ته راتلو الله دې موږ هم ټول بار بار بوزي چې کله د مبارک درس او تدریس کولو په یو مکمان وته خوب کې حضور علیه السلام و سلام مبارک فرمایي چې تلاړ شه هندوستان ته او التا زما د دین خدمت شروع کا شیخ عبدالحق محدث دہلوی مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ ورتو فرمائل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ستاسو دا دربار اغا دیدار بمانا پاتی زبال تتاسو بس ډیر زیاد خفایم محبوب علیہ السلام و سلام ورتو فرمائل چی تفکر مکو هر شپا بالتا دیدار در کوما دا واحد حستی دا چې شیخ عبدالحق محدث دهلوی مبارک رحمت الله علیه تب حضور علیه السلام هر شپه خپل دیدار ورکول او بعضی د دې سوانحو کې راځي چې دی به کاله په درس کې قال رسول الله به وفرمایلو وایي مخامخ به د حضور علیه السلام دیدار کوو داسې عظیم هستی او هغه هستی فرمایي چې د دې د برکته الله تعالی تر را روانه کاله پورې هغه علاقه کې عذاب نه نازلی او حضرت شیخ عبدالحق محدث دهلوی مبارک رحمت الله تعالی علیه مخکې فرمایي چې زما په نیز باندې د میلاد النبی شپه چې په کوم سحر باندې حضور علیه السلام دنیا ته تشریف روړی دی وایي زما په نیز باندې دغه شپه د لیلۃ القدر نه بهتره ده مخکې بیا وضاحت کوي ما سبت من السنه کې فرمائی چې لیلۃ القدر ته الله تعالی عظمت او رفعت د فرشتو په نزول سره ورکړې دی چې دی شپه کې فرشتو یې نازلېږي تنزل الملائکۃ والروح نو په دغه شپه کې فرشتې نازلېږي نو ځکه دی ته الله تعالی دا رفعت ورکړې دی او په کم سحر چې حضور علیه السلام راغلی دی چې هغه امام الانبیاء دی خاتم النبیین دی او د ټولو فرشتو نه افضل دی نو هغه شپه به د دې لیلۃ القدر نه بهتره دي حضرت شیخ عبدالحق محدثی دهلوی مبارک رحمت الله تعالی علیہ فرمائی گورے او حضرت امام جلال الدین السیوطی مبارک رحمت الله تعالی علیہ المولد القیام کی فرمائی چې دا یو مستحب عمل دی یو مستحسن عمل دی چې د حضور علیه السلام د ولادت با سعادت په موقع باندې د اجتماعات منعقد شي شیرینی دی تقسیم شي طعام دی تقسیم شي دعا دی وشي او د حضور علیه السلام صفت خانی دی وشي حضرت دا زه د دې وخت د علماو خبرې نه کوم ګورې دا کومې هستیانې چې زه تاسو ته یادوم هغه ټایم کې نه دیوبند او نه بریلو ګورې دا تاسو ذهن کې چې وی ګورې چې هغه ټایم کې نه دیوبند او نه بریلو ګورې دا داسې هستیانې تاسو ته زیادو مګورې هغه مبارکان فرمایي او حضرت امام جلال الدین السیوطی مبارک رحمت الله علیه داسې عظیم هستی ده
چې د دې په سوانحو کې راځي چې د کم خلکو ته علم دی د دې په باره کې چې دې ته د دې په باره کې چې کم خلکو ته علم دی. خلق فرمای چې 75 پیری حضور علیه الصلاۃ والسلام په ویخه باندې دی مبارک دیدار کړو. سبحان الله. او چې په کوم حدیث مبارک کې بدای پشک او شوبه کې لګرالو او حضور علیه الصلاۃ والسلام نه به په ویخه د حدیث مبارک تپوس کولو. سبحان الله. دا داسې هستیانو خبرې زتا وشته کوم ګوره. او بیا د علماء دیوبند پیر او مرشد چې د ټول دیوبند علماء د سر تاج غړي حضرت امداد اللہ مہاجر مکی سے مبارک رحمت اللہ تعالی رے فیصلہ هفت مسلکی فرمائی چې د فقیر دغه مشرب دے د فقیر دغه طریقہ دا چې پخپل هم د جشن عید میلاد النبی محفل منعقد کوما او ځان لپاره چې کوم دے د فیض او د برکت د پار نور محفل کو هم شرکت کوما. نو د داسې محافلو کې ګوره ډېر خیر او برکت ملاویږي. دې معنی ما مخکې چې کوم دی بل کال په جشن عید میلاد النبی صلی الله علیه وسلم باندې مختصر خبرې کړې وي. نن چند خبرې په تبرک باندې کوم. تبرک ویل کېږي څه ته؟ تبرک ویل کېږي برکت حاصلولو ته. دا په وزن تفاعل دی. تبرک زمون په دې معاشره کې دا استعمال د دې چې کوم دی غلط کیږي. مونږ هغه شی ته تبرک وایو چې د یو ولی سره منسوب وي، یو صحابي سره منسوب وي، یا چې کوم دی یو بل بزرگ سره د پیغمبر سره منسوب وي. اسې د خپل د تبرک معنی ده برکت حاصلول. آیا دا تبرک زمونږ د اهل سنت والجماعت چې کوم صحیح العقیده ده د قرآن او د حدیثو په رڼا کې، آیا دا جایز دی که ناجایز دی؟ بالکل دا د قرآن او د سنتو مطابق یو جایز عمل دی. تاسو به د سور یوسف تلاوت کړی وي او د علماء کرامو نه بم د حضرت یوسف علیه الصلاۃ والسلام طویل واقعه اوریدلی وی چې حضرت یوسف علیه الصلاۃ والسلام مبارک چې کله د خپل پلار د حضرت یعقوب علیه الصلاۃ والسلام نه جدا شو او ډیره موده د دې چې کوم د خپلو کې ملاقات ونه شو، چې کله بیا د رونو په ذریعه سره حضرت یوسف علیه الصلاۃ والسلام خبر شو چې زما د پلار مبارک د حضرت یعقوب علیه الصلاۃ والسلام د سترګو مبارکو نظر تلی دی، نو حضرت یوسف علیه الصلاۃ والسلام خپل رونو ته فرمایي اذهبوا بقمیصی، لاړ شئ زما د قمیص مبارک یوسی، هذا فالقوه علی وجه ابی، او زما د پلار مبارک په مخ مبارک باندې زما دا قمیص واچوي، فرتد یاتی بسویرا، او زما د پلار رک شوی نظر به الله تعالی را واپس کی. حضرت یوسف علیه الصلاۃ والسلام خپل ورونو ته فرمایو دا د قران آیات په تاسو ته ګوره. بیا مخکې فرمایي فلما ان جاء البشیر، پس هر کله چې زیر ورکوونکی رالو القاه علی وجهه فرتد بسویرا، او چې واچولې شو د دې په مخ مبارک باندې د حضرت یعقوب علیه الصلاۃ والسلام په مخ مبارک باندې دا قمیص کې خودلې شو، فرتد بسویرا، نو د حضرت یعقوب علیه السلام دا رکشوې نظر الله را واپس کو. تبرک نیول ګوره دا منافی د توحید نه دی ګوره. تبرک نیول دا ګوره بدعت نه دی ګوره، دا شرک نه دی ګوره، دا بالکل د قرآن او د حدیث مبارکانو نه واضح دی ګوره. کدغه واقع ته مو تاسو سوچ کو، نو حضرت یعقوب علیه الصلاۃ والسلام ته دا کمیز حضرت یوسف علیه الصلاۃ والسلام رولیګلو، حضرت یعقوب علیه الصلاۃ والسلام الله تعالی هم داسې هم ټیکولې شو ګوره، هم داسې هم الله تعالی
ورته سترګي روغولې شي خو دې کې الله تعالی د را روان او خلقو د پاره یو پیغام پری دی چې داسې زوات شته دی ګوره داسې اشیا شته دی ګوره داسې مکانات شته دی ګوره چې هغه د ډیرو زواتو نه د ډیرو اشیاو نه او د ډیرو مکاناتو نه افضل دی ګوره او هغه کې الله تعالی برکت خودلې دی ګوره هغه کې الله تعالی برکت خودلې وی ګوره دغه رنگي کتبرک دا منافی د توحید وی یعنی د توحید رد کی وی نو بیا به حضرت یوسف علیہ الصلات والسلام هیڅ کلم حضرت یعقوب علیہ الصلات والسلام تا دا کمیس مبارک نو لیکلی بیا به حضرت یعقوب علیہ الصلات والسلام هیڅ کلم پستر گو مبارک مانی دا کمیس مبارک نو خودلې بیا به هیڅ کلم قرآن مجید کی اللہ تعالی د دغه چکم دے تا کمیز مبارک تذکرہ نو کڑی کدا شرک وی یا بدعت وی دغه رنگی حضرت زکریا علیہ الصلات والسلام یا رازم د حضور علیہ الصلات والسلام په تبرکات باندې د حضرت زکریا علیہ الصلات والسلام واقعیا به تاسو کې دی شي چې د علماو نو ریدلی وی چې د دې په کفالت کې حضرت مریم بی بی علیہ السلام وا حضرت مریم علیہ السلام دا په بیت المقدس په خوا کې یو په حجره کې یو په عبادت خانه کې پاتې کېده دی بل ته عبادت کول او ریاضات پہ کول الله تعالی به دې ته بے موسمه میواجات په خپل قدرت کامله سره چې کوم دی را لېږل حضرت زکریا علیہ السلام مبارک بدی بس ور بند کو او سو وقت بعد بچی حضرت زکریا علیہ السلام والسلام رالو ور بے کولو کو حضرت مریم بی بی علیہ السلام سربا بے موسم میواجات براتو گورے سما پا خبر خفی گئی کنٹو نو حضرت زکریا علیہ السلام بحیران شو چی ما ہو ور تالکڑے و بند کڑے بیو نو دی مریم بی بی علیہ السلام سره دا میواجات د کم زینه را نو حضرت مریم بی بی علیہ السلام نه چکلا زکریا علیہ السلام پختنه وکړه ان لک هاذا دا تا ته د کم طرف نه رااله قالت هو من عند الله حضرت مریم علیہ السلام مبارک ورته فرمای دا زما ته د الله د جانب راځي حضرت مریم علیہ السلام دا د الله ولیه ده ګوره پیغمبر په زنانو کې پیغمبره نشته ګوره نو په دغه بابرکت ځای کې په دغه بابرکت ځای کې حضرت زکریا علیہ السلام اوس دعا کوي ګوره هغه قرآن مجید را نقل کړی د هغه دعا هنالک دعا زکریا ربه اون په دغه عبادت خانه کې د مریم علیہ السلام حضرت زکریا علیہ السلام دعا وکړه رب هب لي من لدنک ذریة طیبة انک سمیع الدعاء یا الله ما ترى عطاک اولاد طیبة چې پاک وي انک سمیع الدعاء بشک ته اوریدونکی د دعا بیا ورته حضرت هم په دغه ځای کې حضرت زکریا علیه السلام دعا الله تعالی قبول کړه حضرت یحیی علیه السلام مبارک و تعالی نو دین ډیر خبره ثابتېږي چې کوم ځای کې عبادت خانه وي د الله تعالی ذکرونه کیږي درود شریف ویلې کیږي ناتخوانی پکیږي الته الله تعالی دعا قبلې جوړه لکه زموږ د مرشدانو استانې شي الته هر وخت د الله تعالی یاد کیږي الته هر وخت دی درود پاک ویلې کیږي الته هر وخت د حضور علیه الصلاۃ والسلام صفاتونه کیږي الته هر وخت د الله تعالی حمد و ثنا ادا کیږي بالکل د دې آیات مبارک په روشنایی کې الته الله تعالی د تبرک په نیت باندې ستاسو هر دعا قبلې ګوري او دین دام ثابتېږي چې کوم ځای کې ولی موجود وي ځکه چې حضرت مریم علیه السلام د الله ولیه وګوره چې کوم ځای کې ولی موجود وي که هغه ژوندی دی او که دنیا نه تللی دی هلته هم الله تعالی دعا قبلې ګوري هلته هم الله تعالی ستاسو دعا قبلې ګوري دارنگی مقام ابراہیم اللہ دے منگا طول عمری تا حج تا
دادا پدیرہ کی پشرف قبولیت سر بار بار بوزی تاسو چی کل تواف کوئی دی بیت اللہ شریف ال تا گولڈن کلر کی یو محراب شکل کی یو سیز دے اے کی دا حضرت ابراہیم علیہ السلام دا خو مبارکو چاکتے پہا کانی ماندے پہی بارا کی اللہ تعالیٰ فرمائی لی دی واتخیدو من مقام ابراہیم مسولہ تاسو انی سی مقام ابراہیم دا پارا دا مانزو دا پارا دا مانزو یعنی دیجی نتاسو تا با برکت حاصلی گی گورے دیجی نتاسو تا برکت حاصلی گی تارنگی دا حضرت موسیٰ علیہ السلام پا دور کی دا غین بعد اللہ تعالی دا شمویل علیہ السلام پا دور کی یو تابوت را لگلو دقا تابوت امام رازی سے مبارک رحمت اللہ علیہ پا تفسیر کبیر کے فرمائی جی دقا تابوت حضرت آدم علیہ السلام سر را گلو او دا دا شمشاد نمی دا لرگی نجوڑ شوی او دے کی دا طول انبیاء کرام و تصاویر گو رہے روایت کے رازی چی حضرت آدم علیہ السلام با روزانہ دا بکس کلاولو دا تابوت بے کلاولو او دا حضور علیہ السلام تا دا مخ مبارک پا تصویر کے بے دیدار کولو گو رہے ہر ٹیم با دا حضور علیہ السلام او دے کی دا حضور علیہ السلام مبارک دا تصویر دا سی شکل کیو چی حضور علیہ السلام پا منظم آنے والا اور صحابہ کرام وربسی پا منظم والا رہے دا سی شکل کی دا حضور علیہ السلام مبارک تصویر ہو و حضرت آدم علیہ السلام با روزانہ دا حضور علیہ السلام مبارک پا دی تصویر کی دیدار کولو گو رہے چکلہ با پا بن اسرائیلو مانے سے مصیبت رات لو سعفت پا پی رات لو یا با چکلہ غی جنگ تتلو نو دا غا تابوت بے چکم دے دا زان نا مخ کی گرزو لو دا لشکر نا مخ کی با دا غا تابوت روانو گو رہے با دا غا تابوت کی سو دا حضرت موسیٰ علیہ السلام پٹکے مبارک پکیو دا حضرت موسیٰ علیہ السلام عصا مبارک پکیو دا حضرت حارون علیہ السلام چکم دے ہم پٹکے یا نالین مبارک پکی دا غیو اور دا حضرت حارون علیہ السلام مبارک عصا مبارک پکی ہم اور دا تورات شریف چکم دے چند نسخے پکی ہم موجودی نو بن اسرائیلو با دا دغ تبرک اللہ تعالیٰ تا وسیلکو اور پا غی ماندی با اللہ تعالیٰ اگی تا کامیابی ورکولو پا دا غا تبرک ماندی با حاغا بن اسرائیلو تا اللہ تعالیٰ کامیابی ورکولا تا سخپل سوچو کہ جی دا موسیٰ علیہ السلام پا پٹکی ماندی دعا کول جائز دا حضرت موسیٰ علیہ السلام پا کنٹائی مبارک ماندی دعا کول جائز دا حضرت حارون علیہ السلام مبارک پا نالینو ماندی دعا کول جائز دا حضرت حارون علیہ السلام پا عصا مبارک ماندی دعا کول جائز بیا خود محبوب علیہ السلام پا تبرکات و معنی بطریق اولا چکم دے تبرک نیول جائز دی گو رہے زمونگ دا حضور علیہ السلام مبارک تا اللہ تعالیٰ دا سی شان ورکڑے دے چی غزاد مبارک خپری دا دا غی پا نم مبارک اللہ تعالیٰ دا سی عجیب کمال خود لے دے گو رہے تاسو دا حضور علیہ السلام دا نم مبارک لگوالی محمد دا نم مبارک دا سی خکولے دے چکل امتاس وقلے نو دو پیری دا شنڈی خکولے گو رہے دو پیری دا شنڈی خکولے محمد اور حضور علیہ السلام مبارک فرمائی حدیث قدسی دے چل اللہ تعالی فرمائی چی اے حبیبہ زما دے دخپل عزت ماندے کسمی زما دے پخپل بزرگائی ماندے کسمی دب دا سی شخص تا ہیچ شریم عذاب ور نکڑم چی دا کم شخص تا پا نم ماندے خپل نمی خود لیوی گو رہے دا دا حضور علیہ السلام دا نم مبارک برکت تے گو رہے حدیث مبارک کے راضی پروز دا محشر با دعا شخاص راش اللہ تعالیٰ بورتو فرمائی ستا سنم دے اللہ تعالیٰ تا دا غی دا نم پتا بوی خود خپل محبوب اشان خلقو تخکار کئی گو رہے حق اشخاص بوتو فرمائی زمان محمد دیوی اللہ تعالیٰ بوتو فرمائی چی ما کرمن پدا پزان ماندی لازم کردی
چې دا چا نوم زما د محبوب په نوم باندې وي هغه ما هم داسې بے حساب بربخلې دی ګورې. دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام د نوم مبارک برکات دی ګورې. دغه رنګې په کوم کور کې چې د محمد نوم والا شخص وي وی ها کور ټول بختور دی ګورې. په کوم مجلس کې چې د محمد نوم والا شخص موجود وي هغه مجلس بختور دی ګورې. د هغه دسترخوان په عرش برین کې فرشتي صفتونه کوي چې په کوم دسترخوان باندې محمد نومی والا شخص ناست دی ګورې. په جنت کې به هر چا ته په خپل نوم باندې آواز کیږي ګورې. حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام ته به په ابو محمد باندې آواز کیږي ګورې. دا د حضرت آدم علیه الصلاۃ والسلام د پاره هم ډیر د عزت خبره ده ګورې. او د حضور علیه الصلاۃ والسلام د پاره هم ډیر د عزت خبره ده ګورې. چای مبارکانو ته به ابو محمد باندې آواز کیږي. سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی دکم زنانا امید وی حمل وی او دغ زنانا ارادو کی چیز با پخپل نوم پخپل معشوم باندی محمد نوم اکدم وی دغ نوم دا برکت با اللہ تعالیٰ دیل نیک فرزند ور گئی. حضرت ابن وحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرمائی چې مال الله تعالی او زامن په دې نیت باندې را کړو چې کله به زما بیبي امیدوار شوه وای ما به نیت کې راوسته چې زه به په دې ماشوم باندې محمد نوم اکدم د دې نوم محمد د برکت الله تعالی ما ته او زامن را کړی. تاسې دې نوم کې د حضور علیه الصلاۃ والسلام برکت پروت دی ګورې. هغه ذات خو لا وروستو خبره ده ګورې. حدیث مبارک کې راځي چې کوم کور کې محمد نوم والا شخص وي دغه کور به الله تعالی د هر نقصان نه محفوظ ساتي. او امام حلبی سے مبارک رحمت اللہ علیہ فرمائی چې دین دو نمونه مراد دی، محمد ته هم مراد دی او احمد ته هم مراد دی ګورې. دا دواړه نمونه چې د هر چا وي الله تعالی به چې کوم دی پروز د محشر به حساب او به کتاب جنت ته داخلي ګورې. دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام د نوم برکت ته ګورې. تبرک نیول ای کی دو شرایط دی ګوره. تبرک چې کله تاسو د یو بزرگ هستی یا د صحابی یا د ولی د پیغمبر او په دغه دور کې د یو بزرگ تاسو تبرک حاصلوي دې د پاره دو شرایط زموږ اهل سنت والجماعت ذکر کړی دی ګوره. چې تبرک با څنګه چې تا ته الله تعالی صحت درکړي دی، څنګه چې تا ته الله تعالی رزق در کړی دی، څنګه چې تا ته الله تعالی لباس در کړی دی، څنګه چې تا له الله تعالی هر نعمت در کړی دی، نو داسې به تبرک کې هم چې کوم دی دغه نیت ساتي چې په دغه تبرک کې به ما ته الله تعالی هم برکت شي ګورې. په دغه تبرک کې به الله تعالی ما ته برکت ای څنګه چې په نور اشیاو کې ماته الله تعالی خیر راکړی دی او دغه شان چې کوم دی الله تعالی په دغه نیک بنده تبرک کې به هم ماته الله تعالی خیر راکوي ګورې. مخلوق از خود په خپل چې کوم دی د الله د حکم نه بغیر چاته د خیر ورکولی شي او نه څوک د شر نه محفوظ کولی شي سو پورې چې د الله تعالی حکم نه وي شوی ګورې. نو دغه عقیده به ساتئ ګورې چې په دغه تبرک کې به ماته الله تعالی خیر راچوي ګورې. بل په تبرک د پاره دویم شرط دا دی چې هغه سیز به عند الله هم مبارک وي ګورې. د داسې اشخاصو تبرک به تاسو اختیاروي چې هغه الله تعالی ته هم برگزیده بندگان وي ګورې. د داسې شخص تبرک ته هیڅ چرې هم نشي اختیارولی چې هغه بې نمازه وي ګورې، هغه چې کوم دی بدعمله وي، هغه ټول عمر چې کوم دی په ګناه کې تیر کړی وي، د داسې انسان تبرک اختیارول چې کوم دی دا ګورې ګناه ده ګورې، دا ګناه ده ګورې. او د داسې شخص چې د داسې سیز او د داسې مکان چې الله تعالی دغه مقرب وي، لکه د نبی علیه السلام تبرک شو، د صحابه کرامو تبرک شو، د تابعینو د تبع تابعینو تبرک شو، دا عند الله محبوب دی ګورې.
داسې د نیکانو پاکانو بندگانو چې د غي ریاضات د غي مجاهدات د غي بزرگی د غي عبادت تا ته خو واضح وي ګوري د غي د زندګۍ حالات تا نه پټ نه وي نو د داسې نیکانو پاکانو تبرک بیا ګوري عند الله هم محبوب دی هغه چې کم دی هم ته استعمالولی شي ګوري په داسې تبرک باندې ته دعا کولی شي په داسې تبرک باندې چې کم دی خپل بیماری چې کم دی ته ختمولی شي ګوري په داسې تبرک باندې د خپلو ګناهونو معافي چې کم دی ته د رب نه غوښتی شي ګوري حضرت ظاهر رضی الله تعالی عنہ دا یو ښکلی صحابي دی د حضور علیه الصلاة والسلام دغه د حضور علیه السلام انتهایي خوښه مو ډېر زیات حضور علیه السلام به ورسره خوش طبیعتي هم ډېره کوله او ده به سبزي خرڅوله په مدینه منوره کې مدینه منورې ته به دی راتلو دی د یو کلي اوسیدونکی و او ده به حضور علیه الصلاة والسلام ته په ملاقات کې خامخا تحفه ورکوله ګوره او حضور علیه الصلاة والسلام مبارک به ورته هم تحفه ورکوله حضور علیہ السلام به د ده په حق کې فرمایي چې ظاهر زمونږ کلیوال مرګری دی او مونږ د ده خاري مرګري یو وایي حضور علیہ السلام به ورسره خوش طبیعتي کوله یو ورځ په مدینه منورې په بازار کې دې سبزي خرڅوي لګیا دی وروستو نه پی حضور علیہ الصلاة والسلام رالو حضور علیہ السلام ورسره خوش طبیعتي کوي حضور علیہ الصلاة والسلام ته نه غاړه چاپېره که شاته نه څه ښکلې غاړه به واغه څه ښکلې لاسونه به د ته پته نه وه د باندې ګبراهټ تاری شو په حضرت ظاهر رضی الله تعالی عنہ مبارک باندې او چیغې کې چې څوک یې ما پرېږده څوک یې ما پرېږده خو چې کله یې داسې د سترګو په ګوټونو کې وکتل چې محبوب علیه السلام مبارک دی نو د تبرک په نیت دا خپل سر د حضور علیه السلام سینې سره لګولو بیا حضور علیه السلام مبارک ته فرمایل چې ستاسو د سینې مبارک نه لږ تبرک حاصلوم تاسو د سینې مبارک نه تبرک حاصلوم حضرت موسی اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چورز حضور علیہ السلام والسلام پیالہ و غستہ وہی کہ مبارک مخ مبارک منزلو لاسن مبارکان پکی منزل خل مبارک پکی منزلا وہی بے حضور علیہ السلام والسلام مبارک فرمائے چے موسی اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پدی معنی چکم دے پدغ ابو استعمال شدہ او پبو مانے تاسو خپل مخونه مو وینځئ یو خپل سینې پی وینځئ وای په دغه موقع باندې حضرت ابو جحیفه رضی الله تعالی عنہ ما سره هم موجود وای حضرت ابو جحیفه رضی الله تعالی عنہ د حضور علیه الصلاة والسلام په استعمال شدم او بو مبارک باندې خپل مخ مبارک مو وینځلو خپل سینې پی وینځله وای چې موږ کله موږ دا عمل کولو ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی الله تعالی عنها موږ ته آواز وکړو اے ابو موسی اشعری ما د پارم پکې لګي وب پریک دی چې زه په هم د خپل مخ مبارک وینځم او د خپل وجود په پاک کما صحابه کرامو بد حضور علیه الصلاة والسلام داسې تبرک جو استعمالولو غوري کنن سبا دور کې د یو ولی د یو شیخ یو د مرشد یو د عالم دین تبرک مو تاسو داسې استعمال کو د دنیا د شرک او د بدعت فتوی برامندې لګي دلی غوري او صحابه کرامو دغه طریقه وګوري خو اکثر خلق د دین نه خبر نه دي دارنګ حضرت بلال حبشی رضی الله تعالی عنہ شدا د بخاری شریف حدیث مبارک ته حضرت بلال حبشی رضی الله تعالی عنہ یو ورځ د خیمې نه بهر تشریف روړو حضرت ابو جحیفه رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا خیمه تک سره خیمه وا وې د حضرت بلال حبشی رضی الله تعالی عنہ په لاسونو مبارک کې د حضور علیه الصلاة والسلام استعمال شوه او بوي و صحابو ته اعلان وکړه چې راشه د حضور علیه الصلاة والسلام استعمال شوه او به څوک د تبرک د پار اخلي و هر صحابي را منډه کا هر یو صحابي په هغه لوخي کې لاس لوندي په مخ مبارک باندې راکاږي په سینه مبارک راکاږي حضرت ابو جحیفه رضی الله تعالی عنہ فرمای چې کوم صحابي توبه اون رسیدي نو هغه به د بل صحابي لون لاس سره چې کوم دی خپل لاس ولګولو او هغه لاس پې چې کوم دی په خپل مخ مبارک او پسینه باندې راخلو صحابه کرام و داسې د حضور علیه الصلاة والسلام هغه تبرک چې کوم دی اختیار کړی دی ګوره حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې د مدینه منورې د خلکو او د ماشومانو به دغه معمولو د
دا د مسلم شریف او د بخاری شریف حدیث مبارک ته ګوره چې کله حضور علیه السلام مبارک د سحر د مانځنه فارغ شو وای د صحابه کرامو د ماشومانو بدا لوخی پلاسونی کلی ولی او با با پکی نی دو بونا ڈک دا لوخی بینی ولی پا نمبر بطول پلائن کی ولارو حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائی چو حضور علیہ السلام و سلام با پکی دا خپل پاک و مقدس دا گت مبارکی با پہر لوخی کی خود لی پہر لوخی کی بچکم دے حضور علیہ السلام دا خپل پاکی و دا مقدس گت مبارکی چکم دے خود لی کم معشوم ته بچی په لوخی کې ګوتی مبارک کې خود له هغه معشوم بروان شو هغه معشوم به هغه وب کور کې په نور وب سره چې کم دې مکس کی غړي وړي به کی او ټول روز بد حضور علی السلام دغه تبرک دی صحابه کرام استعمالول حضرت امام مسلم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ دغه حدیث مبارک چې د کم باب په تحت کې راوسته دی اگر کی فرمائے باب قرب النبی علیہ الصلات والسلام من النبی وتبرکہم به وہی باب دے پ بیان دا حضور علیہ الصلات والسلام دا خلق سر دا قربت او دا تبرک پ حق کی دین دا اہل سنت و جماعت دا عقیدہ گورے بالکل ثابت کی گورے چمنگ دا کم اولیاء دا مشائخ دا علماء دا تبرک چکم دے استعمال او دا بالکل جائز دے گورے حضرت صاحب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے زڑیر نا جوڑاؤں و اخپل ترور بی بی دو حضور علیہ السلام دربار تبود لما حضرت صاحب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے کل حضور علیہ السلام تزلاڑا و حضور علیہ السلام راتا پسر مبارک ماندے لاس مبارک راہ کو دبرکت دعائی راتا ہوکا و ای دیٹیں کہ حضور علیہ السلام چارہ دام کھولو وہ دا شارہ دام چکمی اوبوی اگا حضور علیہ السلام را تو فرمائنو اے صاحبہ دا اس کا چی بیماری دی ختمشی صاحب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائی چی ہا گا اوبو ما اس کلی ویزا اللہ تعالیٰ شفایاب کما تو حضور علیہ السلام دا شارہ دام استعمال شد اوبو مبارک چکم دیوی ما اس کلی اللہ تعالیٰ مالا شفارہ کا وی پا دغا مکمانی دا حضور علیہ السلام پس ما دور اکاتی منظمو کو و دا حضور علیہ السلام پا شاہ مبارک مانی ما مہر نبوت مکتو وی دارنگی حضرت زیال بن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا حق کی روایت بیانائی حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضور علیہ السلام یو خکل صحابی دے دے فرمائی حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی زخپل پلار مبارک حضور علیہ السلام تراوستم وی حضور علیہ السلام زما پسر مبارک ماندے لاس مبارک راہ کو وی راتو فرمائی بارک اللہ فیکا اللہ تعالیٰ دے تعالیٰ دیر برکت در کی تو حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا اللہ تعالیٰ دا سی برکت بیاور کو چی پا کم زیکی حضور علیہ السلام دتا لاس مبارک راخ کلیو دتا ببیا مریضان رات لگو رہے حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا دچا با چی مخ کی دانے رووتی دچا با پا مخ کی نو رووتو یا دکمو سارو با چی پا تیون کی نو رووتو دکمو سارو با چی کم دے تیون زخمیو حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا بہاگا خلق ٹول رات لگو رہے او دبا سکول چی پا کم زی کی حضور علیہ السلام دتا لاس مبارک راہ کلو پخپل لاس مبارک پہ لعاب لگول لعاب بے لگول پہا غزے کی بے لاس کی خودو چی پکم زے کی حضور علیہ السلام دتا لاس خود لیو حالتا بے لاس کی خودلو او پہا غ انسان ماندی یا پہا غ ساروی ماندی بے لاس راہ کو اللہ تعالیٰ باغ روح کو دیتا متعدی فیض وے لکی گی گو رہے متعدی فیض دے چی پا کم زی کہ حضور علیہ السلام دتا لاس مبارک خلیو حل تا بدلاس کی خودلو او چی پا کم زخمی انسان باو یا زخمی زناور باو دانی با پیوی زی کہ بچ دلاس کی خودلو حاغا اللہ تعالیٰ با حاغا سا انسان تا و حاغا سا رویتا شفا ورکو لگو رہے حضرت ابو زید انساری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضور علیہ السلام لاس مبارک کی اللہ تعالیٰ دیر عجیب کمال خودلے گو رہے برکت پا کپروتو گو رہے
حضرت ابو زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے ورز دربار رسالت ترالو حضرت امام احمد بن حنبل سے مبارک فرمائی جدت حضور علیہ الصلات والسلام پسر مبارک باندیم دا خپل پاک لاسون راخ کو پا گیر مبارک و پا مخ مبارک موردہ دا خپل پاک لاسون راخ کو سخ کل خلقو و سخ دا برخ خاوندان خلقو حضور علیہ الصلات والسلام ورتا دعاو کا اللہم جملہ و ادم جمالہ یا اللہ حضرت ابو زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا زینت ورکا حسن ورکا او دا سی حسن والا ورکا چی دا حسن ہمیشہ وی آغا لاسونو کی دا سی کمالو چی حضرت ابو زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سلو کالو نا ووڑی دلو او دا گیر مبارک او سر مبارک او ما غشان تک تور گوری او ما غشان تک تور او دا سلو کالو نا ووڑی دلو او دا بمخ مبارک کی گونج نورا غلی گوری چکل وفات کی دو ماغ شان چکم دے گیر مبارکیم تورا و سر مبارکیم تورو او پمبخ مبارک کی گونج نو گورے تو حضور علیہ السلام پلاس مبارک کی اللہ تعالیٰ دا سے کمال خودلی سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی دے یو جنگ موکوا او حاغ جنگ کی مکسر دا خوراک سکات سامان دیر زیاد کمو ویزو زور علیہ السلام ترالو چی اید اللہ رسول ما سر لکشن کجوری دی دا پا دی صحابہ کرامو ماندی باخرو جنگ دے خوراک ضرورت رازی ویزو علیہ السلام مبارک را تو فرمائے اے ابو حریرہ چی سون کجوری در سر دی اٹھو لی مالا روڑا سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے چی کجوری میں روڑے ویزو علیہ السلام پا حاغ کجورو کی خپل لاس مبارک وی اوہلو اور آتے ہو فرمائن چی دا لشکرنا لس صحابہ اکرام را ولا پا نمبر نمبر ماندی چی دا کجور خوری اور نور لس کسان بداغین پس بیا رازی ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائن چی بابا لس صحابہ اکرام را وستو لس صحابہ اکرامو بچی پا مڑا خیٹا کجوری خوڑی نور لس پر آلو ویغی بچی را آلو نور لس پر آلو پسونو صحابہ اکرامو چکم دے دغا کجوری خوڑی اوزا حیرانیم چی دا کجوری دے کی کم زینا را لی وی زما دی دا اللہ پا ذات قسمی پا دغا قصوڑے کی 21 کجوری بھی صرف 21 کجوری اور پا بل روایت کی راجی چی لس کجوری بھی صرف وی چی طول صحابہ اکرامو حاغ کجوری او خوڑی وی ما تو حضور علیہ السلام مبارکو فرمائے لے اے بحریرہ رضی اللہ تعالیٰ دا دین کجوری را لبس و خرا خدا کسوڑا یا دا ڈبیو خدا اڑا و مگورے گورے مگورے بس کجوری تین را اخلا و خرا سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے جی دا حضور علیہ السلام دور خلافت کی دور نبوی کی چکم دے ما چکم دے دا ہم کسوڑا استعمال کا دین ما کجوری اخوڑے دا حضرت ابو بکر صدیق سے دور خلافت رالو دو کالا چکم دے ہم ما دا دین کجوری اخوڑے دا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور خلافت رالو لس کالا می پاغی کم تی کجوری اخوڑی دا سیدنا عثمان زنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور خلافت رالو دو لس کالا می پاغی کم تی کجوری اخوڑی تقریباً چی 24 سال او دا حضور علیہ السلام دور خلافت چی واللہ علم سونا پشی و سرا خود دا صحابہ کرامو دا دری صحابہ کرامو دور خلافت چی رایوزے کی 24 سال ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دغا کسوڑین مسلسل کجوری خوڑی دیدی گورے 24 سال مسلسل علماء کرام دا دی اگا وضاحت کئی چی ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً چی دوس و وسکا چکم دے کجوری خوڑی دیدی اور بیا دا دی قیمت لگئی علماء کرام چی پا دغا دور کی چی دا سونا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا کجوری خوڑلی دی دا 40 لاکھ روپو کجوری برابری دی دا 40 لاکھ روپو کجوری ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دغا کسوڑائی نا خوڑلی وی چاہی کہ صرف لس کجوری وی یا صرف 21 کجوری وی خدا دا حضور علیہ السلام دا پاک لاسونو برکتو گورے بازی لاوی چی زمان پشانو بازی بدبختا ویجی حضور علیہ السلام زمان پشان انسان دا حضور علیہ السلام پلاڑ مبارک کی اللہ کمال خولے
تو خو یو کټوی کې لاړ و تو کا خزه به هم در سره و نخري ګوره خپل بچی به هم در سره و نخري یا ته چرته په ډله کې چېرته یو خوراکي دکان و تو کا کېدی شي چې خلک در باندې غاښونه مات کړي او د حضور علیه الصلاۃ والسلام لعاب و مبارک و نظر شو هغه کوه امام لیدلی دی موږ سره د اسد پیر صاحب هم په هغه سفر کې و مولانا شیخ حسین صاحب غالباً چې هغه سفر کې موږ سره و چې بیری شفا ورته ویل کېږي بیری شفا کله چې تاسو د بدر د میدان نه راځی الله دې موږ ټول بیا بیا بوزي د بدر میدان نه انسان راځي نو په هغه ځای کې یو بیری شفا کوه دی چې هغې کې کفارو زهر لړه کړو زهر چې صحابه کرام به واپسۍ کې راځي او د دغه کوی نه به اوبس کي نو ټول به شهیدان شي حضور علیه الصلاۃ والسلام ته خو الله داسې علم ورکړی و چې حضور علیه الصلاۃ والسلام دې کوی ته رالو او مبارک ورته داسې وکتل صحابه کرامو لوټې ښکته کولې ورته وفرمایل لږ صبر وکئ لږ صبر وکئ حضور علیه السلام پکې خپل لعا مبارک اتوکل خپل لعا مبارک چې اتوکل لږ چند لمحو بعد صحابه کرامو ته حضور علیه السلام وفرمایي چې اوس دې نه اوبس کوي هغه کوه بیر شفا وګرځېدو خلک راضي هغې نه وبوړي الله تعالی ولا شفا ورکوي لګیا یو صحابي راضي غالباً چې حضرت قطاده رضی الله تعالی عنه د یو جنگ کې د حضرت قطاده رضی الله تعالی عنه سترګه ووته دا سترګې داسې په مخ مبارک باندې پرته وه حضرت قطاده رضی الله تعالی عنہ حضور علیہ السلام مبارک ته فرمایي اے د الله رسول زما سترګ ووته حضور علیہ السلام مبارک په داسې نه فرمایي چې لاړ شه طبیب ته لاړ شه ډاکټر ته دا خو بس ووته نو بس ووته نه حضور علیہ الصلات والسلام هغه سترګ ورته ایږدي او خپل لعا مبارک را خلی او هغه سترګې نه چې کوم دی خپل لعا مبارک ګیر چاپیره لګی حضرت قطاده رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمائی زما د الله په ذات قسمی چې په کوم سترګه باندې حضور علیہ السلام لعاب لګوري هغه سترګه باندې به ما د شپې نظر کتو ګوري د شپې به مراته هر څه ښکارې ده څنګه چې دروازه مې په هر څه کتل تاسې به به د شپې په هر څه کتل تا د حضور علیہ الصلات والسلام د لعاب مبارک برکات ګوري او حضرت عروہ بن مسعود الثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حدیبیہ موقع وا چې دلہ ایمان نور وړې عروہ بن مسعود الثقفی دلہ ایمان نور وړې د کفارو داړه وکیل راغلی سفیر راغلی مذاکرات ګور حضور علیہ السلام سره چې کله د صحابه کرامو د عشق او د مینې او د محبت دا منظر وکړو هک تک شو حیران شو صحابه کرام یو قتل چې حضور علیه الصلاۃ والسلام کله د خپل لعا مبارک لړکین او صحابه کرام ورته خپل لاسونه نیسی لګیا دي چې کله حضور علیه الصلاۃ والسلام سو حکم کوي هر صحابي دی تا کې ناس وچ چې د حضور علیه السلام دا خبره پوره کما حضور علیه الصلاۃ والسلام چې کله چاردام کوي د چاردام او بوته صحابه کرام لاسونه نیولې دي هر صحابي د چاردام د وبرالو په ځان پوره کوي لګیا دي هر صحابی د حضور علیہ الصلوۃ والسلام د आवाज د پاس خپل आवाज نو چتای کله چې عروہ بن مسعود الثقفی دغه منظر کتو حیران دی شما خود ډیر بادشاہانو په دربارونو کتلې دي ما خود روم بادشاہ د دربار کتلې دي د قیصر د کسرا د بادشاہان می کتلې دي خدا سي عزت او داسي اغه ادب یو بادشاہ تم نه دی حاصل چې کوم محمد رسول الله ته حاصل دی واپس چلاړو کفارو ته ورته وایي چې ځان مستړی کوي حضرت رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی داسې فوج ورکړی دی کای لعا مبارک لړکۍ نو د تبرک بنیت باندې هغه صحابه کرام لعا په خپل ځانونو باندې پوری کوي که حکم کوي نو هر صحابي چې کوم دی حکم ته تیار ناست دی که چاردام کوي نو هر صحابي د تبرک بنیت باندې چې کوم دی د حضور علیه الصلوۃ والسلام د چاردام او بخپل ځان پوری لګی لګیا دی او بل خبره ده چې هر صحابي دا غد آواز د پاس خپل آواز نو چتای لګیا دی نو ځان مستړی کوي تاسو په حضور علیه السلام باندې هیڅ چریم نشي کامیابی دی
دغ عظیم استی حضرت عروا بن مسعود الثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیا رستو ایمان روڑو گورے حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دا حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ روایت کی تو حضور علیہ السلام پر زلف مبارک کہ اللہ تعالیٰ کم کمال و برکت خود لے حضور علیہ السلام تو سلام حج کئی لگیا دے دا حج پر مکم آندی حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے چھ حضور علیہ السلام و سلام اول دا خی طرف چکم دے دا زلف مبارکی اخرے دے بے چکم دے دا گس طرف چکم دے دا زلف مبارکی اخرے دے حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھ ما دغ منظر قتلے دے چھ لکا صحابہ کرام با دا سی گیر چا پیر گرزی دل دا حضور علیہ السلام و سلام نا چی دا حضور علیہ السلام دا زلف مبارک شرط از مکی طرح گزار دیش و حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا دا طول زلف مبارک حضور علیہ السلام ورکی و ورطیو فرما چی دا طول صحابہ کرام مانی تقسیم کا دا زلف مبارکی دا تبرک بنیت ماندی حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخپل پٹکی کیا پٹوپئی کے چکم دے تاویز کھڑے بھی گورے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بفرمائے چھ ما کم جنگم کٹلے دے داد حضور علیہ السلام دا دے زلف و برکت تے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تب چھ سو بیمار رالو دا حضور علیہ السلام زلف مبارک بے ور تپوبو کی او اہل احاغ و ببے پیوس کو لے اللہ تعالیٰ بہاغ بیمار تا شفا ورکا حضور علیہ السلام زلف مبارک کی دا سی اللہ کمال خود لے ثابت بنانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ چی دا یو مشہور تابعی دے فرمائی چی ما تا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصیت کرو چی اے ثابتا کل چی ما دفن کینو دا حضور علیہ السلام دا زلف مبارک بزما پا شنڈو مانک دی چی کل میں دفن کینو دا سی حالت کے بما دفن کے گورے وی ما سرخو حس عمل نشتا کہ نکی رین را تراجینو دا حضور علیہ السلام دا زلف مبارک بوتا وسیلہ کو ما دا سی تبرک مانی دا حاغ صحابہ کرامو یقینو گورے او کسو کہ تکڑوی حضور علیہ السلام سرے خصوصی تعلق وی نو اس حضور علیہ السلام تا سلخ پل زلف در کولی شکورے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی مبارک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ چھتا بل صغیر پاکوہین یو دا سے ہستی دا تا دیوبان علماء دی اغیم طول منی کتا بریل علماء دی طول منی زکا چی دا علم دا سند دا ترسی دا طولو دے مبارک ادر السمین فی مبشرات النبی الامین دیو کتاب لکھلے دی پاگی کی ہم دا خپل پلار مبارک دا واقعہ درا نکل کردی دا او انفاس العارفین دا دیو کتاب دے پاغی کم دا دا واقعہ را نکل کردے دا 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 پلار مبارک نمو حضرت شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرمائی چھ زما پلار مبارک دیر زیاد بیمارو دا سی بیمارو چھ قریب المرو او فرمائی لی زما دا پلار پلار چھ کم دے خبر کئی چھ زما پلار فرمائی لی چھ زما یقین نو چھ زبا دے دی بیماری نا روخ شم وی شاہ عبد الرحیم سے مبارک رحمت اللہ علیہ دا بیماری پا حالت کی کور کے پروت تے وی زما والد سے فرمائی چی ما تخپل والد سے پا خوب کرا لو زمونگ نکہ حضرت شاہ عبد العزیز سے رحمت اللہ علیہ دا شاہ ولی اللہ سے مبارک رور ہم شاہ عبد العزیز یوشتا دے گورے اور دا شاہ عبد الرحیم سے مبارک رحمت اللہ علیہ پلار مبارک حضرت شیخ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ ہم نو گورے وی ما تخپل پلار پا خوب کرالو چستاس دا پوسکولو دا پارا عیادت دا پارا دا دوانو جہانو سردار رحمت اللہ العالمین را روان دی استا چی کم طرف تخپی دی ام دی طرف نبو حضور علیہ السلام تشریف روڑی نو تو زر چی کم دی دا خپل اخپی وارا و بل طرف تکا دا شاہ ولی اللہ مبارک رحمت اللہ علیہ ادر سمین فی مبشرات النبی الامین کی لکھی وی زما پلار مبارک خبری نشوی کولی وی پا اشارہ ماندی منگ تا ہوئی لی چی زما دا کٹ چکم دے وارا وی وی منگ دا کٹ وارو لو حیرانو چی زما دا پلار والی دا عادتو وی بیا چکم دے سترگی پٹکی و دوشو
حضرت شاہ عبد الرحیم سے مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چی قتل میں ددوان و جہان و سردار رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم زما کمری تشریف رو اللہ دی زما و ساسو دا حضور علیہ السلام دیدار نصیب کی. مبارک فرمائی شاہ عبد الرحیم سے مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ چکل حضور علیہ السلام و سلام دن تشریف روڑ وی زما سر تکیے ناستو اور آتے فرمائل کیف یا بنیا بچوڑی اس حال دے دے وہ جد حضور علیہ السلام و سلام مبارک دا گفتار ماتو کو پما من وجد کیف تاریشو زب آہو بکاشو مدا سے جڑا را ماندو لگی دا چی خپل اختیار کی نو ما دا سے دیر میں اجڑل وہ چکل خپل حال کے رالم وہ حضور علیہ السلام و سلام مبارک رہتا تسلی را کا چ اے عبد الرحیم دی بیماری نہ بت جوڑ شی دی بیماری نہ تن وفات کی گی تب سے احتیاب شی وہ بدغ دوران کے دو حضور علیہ السلام و سلام دی گیری مبارک تزمالک نظر شو وہ حضور علیہ السلام و سلام زما دزڑ حالات اللہ خبر کو وہی راتے و فرمائن چ زما موی مبارک واڑے وہی زور تو خوب کیوں چی آو جی ستاسو دا موی مبارک ماته ملوش زما دا ډیر زیات ارمان دی وی حضور علیہ الصلات والسلام مبارک پخپل ګیره مبارک کې دا دوان لاسونه مبارکان راخ کا او دو وخت مبارک دای په لاسونه مبارک کې رال او ماته فرمای چې دا واخلا خوب چې راته وخت مبارک راک موی مبارک د ګیره مبارک وی ماته فرمای چې دا ځان سره کیدا وی زما پړ کې تیر شو چې دا خو خوب دی چې دا به ما سره په ویخه وي او که به نه وي وي حضور علیہ السلام راته وفرما چې اے شاہ عبدالرحیم دا به تا سره په ویخه هم دا ویخته مبارکی ګوري و چې خوب نه را بیدار شوم وجود به ښه ټیک ټاک وو وی کوټه کې مې ټول لټونو کو خدا ویخته مبارک ما پیدا نه کړ ډیر خپه شوم چې دا ویخته مبارک به کوم ځای کې پراتې وي ما ته خو حضور فرمایلی دي چې دا ویخته به تا سره وی ګوري کٹ میں اولا ٹولو کٹ کے میں پیدا نکلو وہی پدین نیت مانی بیاو دشم چی حضور راتا بیاو فرمائی چی دا کمزی کی پراتی دی وہی پدین نیت مانی چی دشم حضرت شاہ عبد الرحیم سے مبارک رحمت اللہ علیہ فرمائی چی حضور علیہ السلام و سلام راتا خوب کی بیاو فرمائی چی عبد الرحیم دا استا دا بالخ لان دی پراتی دی وہ چی دا خوب نکل را بیدار شم بالخ میں اچت کو دا اما آغا وخت مبارک تو حضور علیہ الصلات والسلام چکم دے چکم خوب کے ماتا را کڑو پراتو حضر شاہ عبد الرحیم سے مبارک رحمت اللہ علیہ اگر دیر پا ادب سرا کی خود لہاغ تبرک حضر شاہ ولی اللہ مبارک رحمت اللہ علیہ در السمین فی مبشرات النبی الامین کی لکی چی دا ویخت مبارک دا سیو چی کلا با منگا وی دیتا درود شریف ویلی انو دا دوانا با دیو بن لو جدا شو نیغ با ادری دلوئی دی ویختو کی دا سی اللہ یو کرامت یو معجزہ دا حضور علیہ السلام پاکی پرتا ہوا گورے دا ویخت مبارک پا ادری دے او بل یو عجیبہ واقعہ وی دا شوی وا چی دری منکرین رالو شاہ ولی اللہ مبارک رحمت اللہ علیہ فرمائے دری منکرین رالو چی دا غا دا حضور علیہ السلام دا غا تبرک نمانولو وی چی دا دا حضور علیہ السلام موی مبارک ندے وی زما پلار مبارک حضرت شاہ عبد الرحیم صاحب رحمت اللہ علیہ چکل آغا بہر رو باس نوریز با پیرا لہو وی چکل پا دقا وی اختو مبارک مانی وریز را لنو دو علماء خو ماغا ٹیم کیوں منل چی بلکل داد حضور علیہ السلام وی اختو مبارک تھی یو عالم لا بیام نمانلا وی کی دیش دا اتفاقن وریز را غلیبی بیام نمانلا وی حضرت شاہ عبد الرحیم سے مبارک رحمت اللہ علیہ دا ویخت مبارک کمری تدن نکو و دا غد تسلی دا پاری بیا رو باسن چی بیا رو باسن دوبارہ پی وریز را لوی نو اگر درین منکر چکم دے ہم قائل شو چی واقعی دا دا حضور علیہ السلام ویخت مبارک دی او فرمائی مخی شاہ عبد الرحیم سے مبارک دا شاہ ولی اللہ مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ چی اورز زما والد سے مبارک شاہ عبد الرحیم سے رحمت اللہ علیہ دا دی موی مبارک خلق تدیدار ورکولو
چې دیدار ورکولو کمه کمره کې دا ویخته مبارک د ادب سره هغه خودلو د هغې تاله نقلاوی ده چابی و ماغه ده تاله و ماغه ده نقلاوی وای زما والد سه مبارک مراقبه شو چې دا څه چل دی وای چې مراقبه شو مراقبه کې ورته دا ظاهره شو چې په دې ډله کې یو د جنوب په حالت کې دی د پلیتۍ په حالت کې یو شخص راغلی دی دغه نهوست دونه دی چې دا تاله نقلاوی حضرت شاہ عبدالرحیم سے مبارک رحمت اللہ علیہ مراقبین چی سر روچت کو اعلان کو چی رازی دوبارہ منگا ٹول غسل کو او خوشبوئی لگو خوشبوئی لگو و ٹول خلق چی لاڑا حاغا دہتلام پا حالت کی چکم شخص راغلے و اغام لاڑو ٹول غسل کو اما غا تالا و اما غا چابی و بیا پلو شو گئی د حضور علیہ الصلوۃ والسلام زلف مبارک کې الله تعالی داسې برکت خودلې او مولانا زکریا صاحب تاسو خو پیژنې کنه فضل اعمال چې لیکلې دي دا تبلیغی حضرات ځان سره ترخ کې ګرځي مولانا زکریا صاحب په تاریخ مشایخ چشت کې د دې یو کتاب دی یوازې فضل اعمال د نه دی لیکلې ګوره د چشتیانو حضراتو چې کم دي حالات هم لیکلي دي ګوره ښه متصوف شرے و گورے مولانا ذکریا سے دیو کتاب لکھلے دے تاریخی مشایخی چشتو چردزان لے والے تاریخی مشایخی چشت کی دا حضرت بابا فرید شکرگنج سے مبارک رحمت اللہ تعالی لے حالات دے بیانائی او فرمائی پکی چی بابا فرید شکرگنج سے مبارک رحمت اللہ تعالی لے دا خپل مرشد پاک دا حضرت قطب الدین بختیار کاکی سے مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ دا گیری مبارک یو ویخت تاویز کڑے ہوئی مولانا ذکریا سے لکھی وہی دا قطب الدین بختیار کاکی سے مبارک رحمت اللہ علیہ دا گیری مبارک نا یو ویخت مبارک را پری وطو نو بابا فری شکرگن سے مبارک رحمت اللہ علیہ وطو فرمائے چے حضرت سے کستاسو اجازت وی نو دا استاسو ویخت مبارک بزان لذت تاویز کما مولانا ذکریا سے پا تاریخ مشایخ چشت کی لکھی وہی حضرت قطب الدین بختیار کاکی سے مبارک رحمت اللہ علیہ و تو فرمائے چی بالکل زان لے تعویز کا حضرت بابا فری شکرگن سے مبارک رحمت اللہ علیہ فرمائے زما دید اللہ پا ذات قسم چی زما پا پیر بیانو کی زما پا گاونڈیانو کی زما پا رشتدارانو کی با چی سوک بیمار شو او د خپل مرشد پاک دا ویخته مبارک چې تاویز کړو ما هغه به مې ورته واچول الله تعالی به د هغې د برکت ول شفا ورکا او د دین علاوه نورم چې کوم دی دی کې ډیر ما کمالات لیدلي دي دی کې ما نورم ډیر کمالات لیدلي دي حضور علیه الصلاه والسلام بلا سو شانی بیا ګوره حضور علیہ الصلوۃ والسلام خلا مبارک تبرکن با حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ زان سر محفوظ کا ولا گورے ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کل کل با حضور علیہ الصلوۃ والسلام قیلولی دا پارا دی کر تشریف اڑو نو حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دادا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ مور بی بی دا نو دی ورت دا سرمنی بستر جوڑا کڑے حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک تا حضور علیہ السلام با پاغی آرام فرماون حضور علیہ السلام مبارک مانا چکم خوالی مبارک براغلی وی اغا با دا دے سرمنی پا دے طولی مانی طولی راجہ مشوی نو حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ نہا دا تبرک پا نیت مانی با چکم دے آغا خوالی زان سرم محفوظی ساتھ لگو رہے دا سی حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ نہا کور کی ورز حضور علیہ السلام دا مشکیزینا مشکیزه تاسو ورته والله عالم چې سوای مشکیزی ته د معیارو خلق سوای اذان سره په پخوا چې کوم دی خلکو ګرځولو اوبه به پکې ګرځولې مشک حضرت حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک ام سلیم په کور کې یو ځل د مشک نه اوبه وڅکلې د مشک نه چې کوم ځای کې حضور علیه الصلاۃ والسلام خوله مبارکه خودلې وه ها ها غزه حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ د تبرک پنیت مان دی ها غزه کټ کو ځان سره کې خودلو
داسې د حضور علیه الصلات والسلام چې کوم دی تبرکات به ځان سره محفوظ کول ګوري. کله چې د حضرت علی شیر خدا رضی الله تعالی عنہ مور بیبی وفات شوه، حضرت فاطمہ بنت اسد سلام الله تعالی علیها، حضور علیه الصلات والسلام مبارک چې کوم دی دا بخپل کمیس مبارک کې دفن کړی د ګوري. ښه، حضور علیه الصلات والسلام بخپل کمیس مبارک کې دا دفن کړی دا. سیدہ زینب رضی الله تعالی عنہ تو حضور علیه الصلات والسلام لور مبارکه چې کله دا وفات شوه نو صحابیاتو ته حضور علیه السلام وفرمای چې زما د بچی ته تاسو کله غسل ورکئ نو بیا ما ته لږ ووایئ. چې کله دین سیدہ زینب رضی الله تعالی عنہ ته غسل ورکړی شو، حضور علیه الصلات والسلام ورته خپل صادر مبارک ولیږلو چې اول زما د دې بچی نه دا صادر ته وکئ، نو بیا پې د پاسه کفن ولګوئ. حضرت سهل بن سعد رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې حضور علیه الصلات والسلام ته یو زنانه ډېر ښکلی صادر روړو. حضور علیه الصلات والسلام چې هغه کله واچولو نو حضور علیه الصلات والسلام سره ډېر خوند کولو. حضور علیه السلام خو ښکلی ښکلی خو صادر ورسره خوند کولو. وایي دې ټایم کې یو صحابي ورپاڅېدو چې دا الله رسوله دا صادر ماته راکړه. حضور علیہ الصلات والسلام او ما غټیم د خپل وجود مبارک نه صادر لری کو صحابی ته ورکو. مجلس ختم شو، حضرت سهل بن سعد رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دغه صحابی ته ټولو صحابه کرامو لګي خبرې وکړي چې تا ولې د حضور علیہ الصلات والسلام مبارک نه دا صادر شو. تا ته پته هم ده چې حضور علیہ الصلات والسلام داسې دربار دی چې دې کې نه نشته. حضور علیہ الصلات والسلام ته د صادر مبارک ضرورت مو. هغه صحابی وته جواب ورکړ، زما صحابه مرګرو، ما دا صادر د دې د پاره نه دی اشته چې دا بزې استعمالومه. دا صادر ما د دې د پاره اغستې دی چې کله زه وفات شم دا به چې کوم دی زه خپلو بچو ته وصیت کوم چې دا تبرکان چې کوم دی زما نه تو کوي. د حضور علیہ السلام دا صادر مبارک د ما نه تو کوي چې دې کې زه دفن شما. نو د صحابه کرامو د حضور علیه الصلات والسلام داسې تبرک چې کوم دی استعمال کړی دی او اختیار کړی دی. ګورئ د بعضې ناپوه خلکو چې کوم دی دغه عقیده جوړه شوي چې تبرک اختیارول دا یو نوی کار دی، بدعت دی او شرک دی. نه، دا د صحابو سنت دی. حضور علیه الصلات والسلام پخپله چې کوم دی صحابو ته د دې تعلیم ورکړی دی. ګورئ او د حضور علیه الصلات والسلام د صحابو تبرکات خو پرېدا، د اولیاو تبرکات ګورې الله تعالی د کمال هم ډک ګرځولی دي. ګورې حضرت ربی بن سلیمان رحمت الله تعالی علیه چې دا د امام شافعی مبارک رحمت الله تعالی علیه شاګرد دی، خاص دی، دی فرمایي چې زما استاد محترم مصر ته تشریف روړی و، وی ما ته خط راکو چې دا لاړ شه او حضرت امام احمد بن حنبل سے مبارک رحمت الله علیه ته دا خط ورکا. وی زه روان شوم بغداد شریف ته، د سحر مانزله حضرت امام احمد بن حنبل سے مبارک رحمت الله علیه چې بهر تشریف روړو، د مانزنه بعد وی ما ملاقات وکړو. وی ما ورته دا خپل استاد محترم د امام شافعی مبارک رحمت الله تعالی علیه خط مبارک ورکو. وی ما ته فرمای چې تا دا خط پڑھو کړی دی؟ وی ما ته ویل جنہ جی مان دی پڑھو کړی. وی امام احمد بن حنبل سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ دا خط پخپل لاسون مبارک کلو کو، او مبارک تاسی تعجب کی شو او پستر گو مبارک کی اوخ کی رالی. وی ما و تو فرمای دا حضرت سلمان ربی بن سلمان سلیمان رحمت الله تعالی علیہ فرمای چې مبارک دې خط کې سیدی ولې تاسو پستورګو مبارک کیو خکرا دي. وی راته فرمای چې امام شافعی مبارک رحمت الله علیه را ته خط کې لیکلی دي چې ما حضور علیه الصلات والسلام سره ملاقات شوه دي، حضور علیه الصلات والسلام پتا باندې سلام وای. حضور علیه الصلات والسلام مبارک چې پچا سلام رو لګي هغه بسون الویه هستی وی.
او پس د سلام حضور علیہ الصلات والسلام ستا په حق دا فرمایلی دی چې ته ډیر ان قریب د خلق قران د باطل عقیدی په باره کې چې کوم دی ازمایل کیږي با نو د عقیدا ته مقبلوا د دې په بدل کې با په روز د محشر چې کوم دی تا ډیر لوی مرتبه په حالت کې د قبر نه پاسای وی د حضور علیه الصلاه والسلام دغه فرمان امام شافعی مبارک رحمت الله علیه امام احمد بن حنبل سے مبارک رحمت الله علیه ته د خط په ذریعے سره ورسول تربی بن سلیمان رحمت الله علیه فرمای چې ما امام احمد بن حنبل سے تو فرمای اے ابو عبد الله دیکھو کو تاسو د پاره خوشخبری پرته ده چې حضور علیه الصلاه والسلام تاسو ته سلام را لګلې دي او تاسو هغه چې کوم دي د فتنې نه محفوظ کړي وہی حضرت امام احمد بن حنبل سے مبارک رحمت اللہ علیہ رات تبسم کو او پذیری کی رات خپل قمیص مبارک را کو پذیری کی رات خپل قمیص مبارک را کو وہ چی واپس را عالم امام شافعی مبارک رحمت اللہ علیہ تدا شاگرد فرمائی وہی رات یہ فرمائے جی امام حنبل سے مبارک تد خط ور کو مات ویل چی او جی وی راته فرمای چې تا نه ما ته دا خوشبوئی راځي سی خودر کړی نه دی وی ما ورته فرمای چې امام احمد بن حنبل صاحب الله خپل قمیص مبارک را کړی دی خپل قمیص مبارک را کړی دی وی ما ته خپل استاد محترم فرمای چې بچے ربیع بن سلیمان د دې قمیص په باره کې تا زډیر نه کړو ما خدا سی کارو کا دا کمیس لگ لوند کا دا دین چا کمی او بروز یا او بلگی پا ماوس کا وا دا یو وقت امام دا بل وقت دا امام چا کم دے تبرکن او بس کی دا جامو گو رے وی تالا زدیر تکلیف دا دی کمیس پا حق ندر کون دا کمیس لگ پا ابو کی لوند کا دا امام حنبل سے مبارک رحمت اللہ لے او د دې دا کمیز دا او بچ کمی روزی د دینه هاغه بو مال اروړه چې زی لګي تبرکن اوس کما دا د ټول ائمه او حضراتو د مفسرین او ګوره د عقیده و ګوره ښا دا سوسو سنې عقیده نه د ګوره د تبرک حضرت فرید الدین عطار رحمت الله تعالی علیہ فرمای د آخری واقعا فرمائے چکل سلطان محمود غزنوی سے مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ د سومنات پ جنگ مان دتلو نو د ځان سره د خپل مرشد پاک د ابو الحسن خرقانی سے رحمت اللہ علیہ چوغه مبارک هم وډلی و فرید الدین عطار سے مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی پ تذکرۃ الاولیاء کی چکل جنگ شروع شو نو محمود غزنوی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ تسوال جواب رالو چی قریب دا چی من با جنگ بیلو زکا چی کفار دیر جا تعداد کیم دی اسلحہ ہم ور سر دیر دا او مسلمانان دا غی مقابلہ نشی کولے وی بدا غٹیم کی حضرت سلطان محمود غزنوی صاحب مبارک رحمت اللہ علیہ سوکو دا خپل مرشد دا چو غیر واغستلا وی دا سی دی اسمان تیونی ولا چی ربا کزہ سم نیمہ دا یو عظیم ہستی دا چوغا در تا وسیلہ کوما دا دی پا برکت سر یا اللہ منتا پا دی جنگ کی کامیابی راکا دا در تا وسیلہ کوما سلطان محمود غزنوی صاحب رحمت اللہ علیہ چکل دا عملو کوما ویلی گلم ہی چی تیری شوی دا جنگ نقشہ بدل شوا پا کفارو مانی دا مسلمانان رعب تاری شو ٹول چکم دے شکست خور شل مسلمانانو جنگ اگٹو دا سی تبرک او بیا سلطان محمود غزنوی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چی پا ما غشپا مانی ما خپل شیخ خپل مرشد پاک ابو الحسن خرقانی صاحب رحمت اللہ علیہ پا خوب کیولی دو ویراتیو فرمائی چی لم تعرفو مکانتا خرقتنا تا زمون دا خرقی یعنی دا چوغی اگر صحیح قدر انو پی جندو ویزدو ورطا خوب کیویم چی سیب سنگ ماستاسو دا خرقی دا چوغی قدر انو پی جندو ویمات ابو الحسن خرقانی سیب رحمت اللہ تعالی فرمائی زمان دا اللہ بزاد کسمی
که دغه وخت کې تا د دې چوغې په وسیلې سره دعا کړې وې چې یا الله دا کوم کفار راغلي دي دا ټول مسلمانان کې مال الله تعالی داسې مقام را کړی دی چې دا ټول به مسلمانان شي. نو داسې عظیم هغه تبرکاتو د اولیاو اوس هم شته دی. دا تبرک چې تاسو سره که د یو ولی د یو صاحب تبرک وي نو هغه ګوره ډېر په عزت سره ساتئ ګورئ د هغې ډېر قدر کوئ او چې کله تاسو باندې مشکل راشي هغه مشکل حالات کې دغه تبرک رب ته وسیله کوئ. زمونږ په علاقه کې یو ماشوم ډوب شوی او تقریبا چې هفته د هغه ماشوم شوی وه نه پیدا کېدو. د هغه ماشوم پلار مور ټول د کور افراد راله مونږ کره چې مونږ خپل ستړی وکي او تاسو راته دعا وکئ یا مونږ سره لاړ شئ دې باړې ته. باړه د مونږ کلي کې باړه ده بهیږي او ماغه باړه کې ډوب شوی وه ماشوم. لاړ شئ مونږ سره دعا راته وکئ چې زموږ دا ماشوم الله تعالی پیدا کړي. مونږ ته پته ده چې وفات شوی دی مړ شوی دی خو چې زموږ تسلی پی وشي. ما ورته بالکل لاړ به شو چې تلم ناګهانه یو خیال به ذهن ته رالو صاحب مبارک زموږ عمرې ته تشریف وړلی وو. مې راځه د صاحب مبارک دا پټکی مبارک ځان سره یوسا پټکی ځان سره یوسا. هغه پټکی مې ډېر په قدر سره ځان سره سینې سره جوخت نیولی وو. ای سره لاړم سو اوراد وظایف مې هلته وکړل. په دعا کې مې هغه پټکی رب ته وسیله کړو د خپل مرشدی پاک هغه پټکی مې رب ته وسیله کړو چې ربه د دې عظیمې هستۍ په خاطر چې نن روزو کې ستا په حرمینو شریفینو کې دی د هغه په خاطر د دې په دې پټکي چې کوم انوارات راورېدلي د هغه انواراتو په خاطر د دې عظیم تبرک په خاطر یا الله دا ماشوم دې والدینو ته ورکړه. تاسو پر رب یقین وکئ په ما روز په مازیګر باندې هغه ماشوم پیدا شو. په ما روز په مازیګر باندې هغه ماشوم پیدا شو. زمونږ کور کې شته تبرکات زمونږ د مرشد پاک هم شته او زمونږ د مرشد پاک د مرشد پاک هم شته. زما په مور بی بی باندې د شپې اچانک څه درد رالی وو. داسې عجیب درد پرالو رالو چې ډېر زیات تکلیف کې ما ویلی چې وفات شو. ناګهانه دې تبرکاتو طرف ته مې پام شو. زموږ د مرشد پاک چې کوم مرشد دی د بونیر اوسیدونکي وغې مبارکان د بونیر صاحب ټوپۍ مبارکه مې راواغستله. هغه مې چې مور بی بی ته په دې خېټه باندې کېښودله او دعا مې وکړه چې ربه دا ډېر نیکان پاکان تیر شوي دي ټول عمر ستا په یاد کې تیر کړی دی د هغې په خاطر د دې تبرک په برکت سره زما دې مور بی بی ته شفا ورکړه. تاسو په الله یقین وکئ چې لږې لمحې تیرې شوې زما مور بی بی هغه درد الله تعالی ختم کړی وو. دې تبرکاتو کې الله شفای ښودلې ده ګورئ څنګه چې ډسپرین ګولۍ کې درته رب شفای دي که نه پیناډال ګولۍ کې اتروسین کې داسې دې تبرکاتو کې هم الله تعالی خیر خلی وي ګورئ. دغه عقیده ده بس زمونږ چې دې کې به رب موږ ته خیر راکوي ګورئ. او تاسو نر شئ ځان تکړه کوي بېګاله در حضور علیه السلام خپل تبرک در کولی شي چې موږ تکړه شو ګورئ. امام بصیری صاحب امام شرف الدین بصیری صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیہ چې ټول عمر د خلکو قصیدې ویلې وې د بادشاهانو د سلاطینو د خلفاو قصیدې به ویلې چې کله پې فالج رالو بیمار شو چای تپوس ونه کړو هغه سلاطینو هغه بادشاهانو چې د هغه قصیدې به دی ویلې او د ده دا قصیدې به په ملکونو ملکونو ویلې کېدې خو چې کله بیمار شو چایم پوښتنه نه کوله. داسې د خفګان په حالت کې یو ورځ ناست دی او ځان سره سوچ وکړو چې ټول عمر مې د وخت د بادشاهانو قصیدې تعریفونه ولیکل یو ورځ مې هم چته د امام الانبیا قصیده ونه لیکله. راځه نن د حضور علیه الصلات والسلام صفت ولیکه. کېناستو قلم یې راواغستلو
162 اشعار د قصیدې بردی شریف دا شکم دی ولیکل د 162 اشعار چې ولیکل او دشو هغه غیرتی پیغمبر امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته خوب کی راضی ورته فرمایې شرف الدین تا زما په تعریف کې کما قصیده لیکلې د لګمات خو ور وکړه حضرت امام شرف الدین بصیری مبارک رحمت اللہ علیہ فرمائی چې په خوب کې می حضور علیہ الصلات والسلام تدا ټول قصیده تی رکا و ما وته فرمای چې اے د الله رسول نا جوړیم بیمارم دوارا توکا چې الله تعالی شفا راکی و حضور علیہ الصلات والسلام د خپل وجود مبارک نه د صادر لری کو و زو دوم په سیدې نشم و حضور علیہ الصلات والسلام مبارک نا باندې هغه صادر وا چولو و راته فرمای چې تا به الله تعالی روح کی خا ته به روح شي و چې سحر را بیدار شوما نه بیماری و نه فالج و ما غشان چې کوم د پخپل خپو مانی ودری دم او د حیرانی خبره دادا چې کوم صادر را ته حضور علیہ السلام په خوب کې پیناب کې راکله او را مانی په ویخه مانی پروتو وی دی چادر تا عربی زبان کې برده ویلې کیږي نو دی قصیدی ته ځکه قصیده برده ویلې کیږي ګوره ښه دی قصیدی ته ځکه قصیده برده ویلې کیږي چې دی امام شرف الدین بصیری سے مبارک رحمت اللہ علیہ تا حضور علیہ الصلوۃ والسلام په انعام کې صادر مبارک ورکړو او فرمای بل حیرانی خبره چې کله وې د سحر مانځل وروتم یو د یو د وخت یو درویش د ما کور مخې ته ولاړو شیخ ابو الرجاء رحمت اللہ تعالی علیہ دا غنمو شیخ ابو الرجاء رحمت اللہ تعالی علیہ زما د ور خوا کې ولاړ دی و یراته فرمای چې بیگا د کوم قصیده حضور علیہ السلام ته ویل دا غلګ ماته موایا و ما ورته ویل چې کوم قصیده و یرما اگر اته فرمای چې دا کوم قصیدی په بدله کې د حضور علیہ السلام صادر په انعام کې درکړې دی اولی او ساجیبا شان دی وی ما تیو فرما چې کله تا دا قصیده حضور علیہ السلام طویل زم ها غزه کې موجود ما تو لیو دا کار دا حروف مقطعات په شان دی ګوره څنګه چې حروف مقطعات ما نه خلق نه پیږي داسې د دا اولیاء کرامو په کارونو باندې خلق نه پیږي نو اخره کې بیا تاسو ته زوې مده چې تبرک دا شته دی د علماي حقو د نیکانو پاکانو د صالحینو تبرک چې کوم دی دا بالکل شته دی او دا د توحید منافی نه دی نه دا شرک دی نه دا بدعت دی ګوره د صحابه کرامو معمول تاسو ته ما بیان کړو چې هغې څنګه د حضور علیه السلام تبرک چې کوم دی اختیار کړی دی د اولیاو کرامو چې کوم دی تبرک تاسو ته ما بیان کړو چې څنګه اولیاء کرامو تبرک اختیار کړی دی نو چې چا سره په کور کې د نیکانو پاکانو تبرک پروت دی دا د دې کور کې ګوره ډېر لوی خیر پروت دی ګوره ډېر لوی خیر پروت دی ګوره کوشش کوئ چې دا ضایع نه کوي او چې تاسو ته پته وي چې دا ضایع کیږي ګوره نو بیا ځان سره قبر ته یوسئ بهتره خبره دا ده بهتره خبره دا ده ما خو خپله کور کې وصیت کړی دی چې کله زه وفات شم ما به د خپل مرشد پاک په جامو کې دفن کوئ ګوره بس ما لپاره کفن دی دفا سه کفن را باندې تو کوي خیر موږ لپاره دغه ډېر لوی تبرک دی الله تعالی دې زموږ صحیح عقیده نصیب کی دغه دور د هر قسمه فتنو نه دی الله موږ ټول محفوظ او ساتلی کی درود شریف وایي چې دعا وکړو اللهم صل علی محمد